په نوي ښوونیز کال کې په هیواد کې د نجونو د منځنۍ او لیسې دورې د ښوونځیو نه پرانیستل کیدل په کور دننه او بهر له غبرګونونو سره مخ شوي دي. د ملګرو ملتونو د ویان مرستیال وایي چې د ملګرو ملتونو د ماشومانو د ملاتړ صندوق اجرایه رئیس د نجونو پر زده کړو بندیز د افغانستان په زیان بولي. is currently in the custody of Central African authorities. د ملګرو ملتونو د ملاتړ صندوق اجرایه رئیس په یوې اعلامیې کې ټینګار کړی چې د معلولو کسانو په ګډون نجونې د زده کړو حق لري. هغه خبرداری ورکړی چې د نجونو پر زده کړو بندیز به د دغه هیواد پر اقتصاد او روغتیا برخې ناوړه اغیز ولري. د ملګرو ملتونو د بشري حقونو عالي کمیشنري زده کړو او تحصیل ته د نجونو او ښځو نه لاسرسی له تبعیزه ډک کار ګڼي او وایي چې د تحصیل له حقه د نجونو او ښځو محرومول هغوی له تاوتریخوالي، بېوزلۍ او زبېښاک سره مخ کوي. بلخوا د امریکا د بهرنیو چارو وزیر هم وایي چې طالبان د بشري حقونو له نقص او له تحصیل نه د نجونو له محرومولو لاس نه اخلي او له طالبانو سره د امریکا د اړیکو عادي کیدل شونی نه دي. لکه څنګه چې طالبان د نړۍ له ټولو هیوادونو سره د اړیکو د عادي کولو په لټه کې دي، خو تر هغې چې هغوی د ښځو او نجونو پر وړاندې ځپونکو احکامو ته دوام ورکړي دا کار به ونه شي. دغه راز د نوي ښوونیز کال په پیلیدو سره په افغانستان کې د یوناما دفتر یو ځل بیا له سرپرست حکومته غواړي چې د ښځو او نجونو پر وړاندې پر تبعیضي تګلارو بیا کتنه وکړي. یوناما په یوه ټویټ کې لیکلي دي چې اوس مهال د نوي ښوونیز کال له پیلیدو سره سم څه باندې 1 میلیون افغان نجونې خپلو ټولګیو ته له تلو منع دي. ما آرزو داریم که مکتوبها و اوامر و فرامین عادلانه در جامعه تطبیق شود و تفاوت و تعویض در برابر جوانان پسر و دختر از بین بره. د ملګرو ملتونو د ماشومانو د ملاتړ صندوق یا یونیسف په وی خبر پاڼه کې ویلي چې د نجونو او ښځو پر زده کړو او تحصیل بندیز له زده کړو نه د څه باندې 1 میلیون نجونو د محرومېدو لامل شوی او هغوی یې له روحي او رواني ستونزو سره مخ کړي دي.